بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن دی کورس دویشتم لیکچر تا ټول سټریم شه دغه لیکچر دی شپږم فصل دریم لیکچر دی مونږ شپږم فصل کې دی پیمنٹ ڈیزائن اساسات وای چې هغه اساسي نقطه باندې پوه شو چې څه په نظر کې پکې نیول کیږي مونږ په تیر لیکچر کې دی ټرافیک لوډینګ یا د ترافیکو دی وزن پاره ځینې خبرې وکړې په دغه لیکچر کې نورم پسې غځو ټریفیک لوډ چې دی په د هوا د ټایرونو یا چې د هوا نه ډکیږي انفلیشن ټایرز یا پینامیټک ټایرز د هغو د ټایرونو په طریقې باندې په آخر کې هغه ته انتقالیږي لوډ ته پیمنټ ته انتقالیږي ځکه څومره لوډ چې راځي په اکسل راځي اکسل یې ټایر ته انتقالوي او ټایر یې بیرته هغه ته پیمنټ ته سپاري نو د دغو ټایرونو د هغه نه د طریقې نه هغه ته انتقالیږي پیمنټ ته انتقالیږي مونږ درې پرامترونه دي چې په لوډ انتقال کې په نظر کې نیسو یو ټوټل ویل لوډ څومره دی یا په هغه باندې په ویل باندې یا په پایې باندې څومره وزن راځي د کوم سرک باندې چې کومه کنټکټ ایریا ده یا ټیر چې کوم شکل جوړوي هغه کنټکټ ایریا مونږ ته مهمه دی چې کمه ده زیاته ده ځکه چې هغه ایریا که زیاتیږي فشار هغه کنټکټ پریشر یو قسم کیږي او که هغه کمیږي کنټکټ پریشر بل قسم کیږي نو هغه لوډ دپاره چې څومره هغه وي ساحه هغه د مساعده ده د ټایر د هغه نه د ټایر د سطح یا د پیمنټ د سطح ترمنځ چې څومره هغه امپرنټ ایریا ده هغه مونږ ته مهمه ده او د ډسټریبیوشن آف پریشر ده د کنټرکټ پریشر باندې کنټکټ ایریا باندې چې څومره فشار ته کیږي تقسیمیږي کنټکټ پریشر او ټایر پریشر دا دواغ دی دوه اصطلاحګانې دي چې باید پرې پوه شو کله چې دغه د ټایر فشار لوغه شي کم شي یا د ټایر هوا چې کمه وي دا د دیواغ دیوالونه چې دي د ټایر دیوالونه چې دي دا په هغه کې واقع کیږي په فشار کې واقع کیږي ځکه که دغه ټایرونو باندې هوا کمه شي دلته هوا کمه شي دغه د ټایر هغه چې دي دیوالونه چې دي دا یو بل ته نږدې کیږي او په یو بل کې د ننوتنې کوشش کوي دغه ذرات دي نو دغه په هغه کې واقع کیږي په فشار کې واقع کیږي او دغلته کنټکټ پریشر په دغه وخت کې هغه کیږي زیاتیږي د ټایر د فشار نه کله بلعکس که هغه زیات شي د ټایر د هوا فشار زیات شي نو د ټایر دیوالونه د یو بل نه تښتي ځکه هغه دیوال چې دی کش کیږي او بیا په کشش کې واقع کیږي نو ټایر په هغه کې د ټایر دیوالونه په کشش کې واقع کیږي او بیا دلته کنټکټ پریشر چې دی د ټایر د فشار نه هغه کیږي کمیږي مونږ دغه د اکثر په ډیزاین کې خو چې نیول کیږي کنټکټ پریشر او ټایر پریشر مساوي نیول کیږي مونږ چې څومره کنټکټ پریشر دی هماغومره د ټایر پریشر هم نیسو په ډیزاین کې خو کله کله داسې نه کیږي واقعیت کې داسې نه وي ځکه که د ټایر فشار کمیږي کنټکټ پریشر یو قسم کیږي که د ټایر فشار زیاتیږي کنټکټ پریشر بل قسم کیږي مونږ چې دې دپاره چې پوه شو چې کنټکټ پریشر او څومره دی د یو فیکتور په واسطه یې وړاندې کوو چې هغې ته ریجیډیټي فیکټور یا یو ریجیډیټي فیکټور د کنټکټ پریشر او د ټایر پریشر ترمنځ هغه دی رابطه ده چې مونږ کنټکټ پریشر په ټایر پریشر تقسیم کوو مونږ ته ریجیډیټي فیکټور راکوي ریجیډیټي فیکټور هغه وخت یو دی چې کله کنټکټ پریشر او ټایر پریشر یو شی شي او دا په هغه وخت کې یو شی کیږي چې کله مونږ د ټایر پریشر تقریبا 0.1 MPa کو دا هغه وخت سره مساوي کیږي بیا کنټکټ پریشر او ټایر پریشر هغه کیږي مساوي کیږي موږ اکثر وخت په ډیزاین کې هم 0.1 MPa هغه نیسو د ټایر پریشر نیسو بیا ریجیډیټي فیکټور بیا د یو نه زیاتیږي په هغه وخت کې چې کنټکټ پریشر زیات شي او ټایر پریشر د 0.1 MPa نه هغه شي کم شي نو د 1 MPa نه چې په مخرج کې هغه کم شي مخرج کم شي د 0.1 نه ځکه د 0.1 په وخت کې سره مساوي نو د 0.1 نه چې کم شي په کمې چې تقسیم کړو کنټکټ پریشر کیږي ریجیډیټي فیکټور زیاتیږي او کنټکټ پریشر هم ورسره زیاتیږي او ریجیډیټي فیکټور د یو نه کمیږي په هغه وخت کې چې ټایر پریشر د 0.1 MPa نه زیات شي نو موږ به دا خبره په یاد کې ولرو چې په 0.1 MPa کې چې دی
ریجیډیټي فیکټور یو کیږي او کنټاکټ پریشر او ټایر پریشر سره مساوي کیږي. موږ په ډیزاین کې دغه نسو د ټایر پریشر او انفلیشن هغه چې دی پریشر چې تقریبا سره هغه وي یو شی دی یا یو هغه د اصطلاح دی. کنټاکټ پریشر بیا موږ د څه شنه پیدا کولای شو چې په سرک باندې دغه کوم هغه چې راځي فشار چې راځي دا د تماس فشار دا موږ چې قوي لوډ یا پی د هغه په ایریا باندې تقسیم کو هغه په ټایر چې څومره سطحې سره په تماس کې دی ٹائر چسم رساتی سر پتہ ماس کے دے پاگی باندھے یا کو تقسیم کو نمنگ تھا کنٹیکٹ پریشر راضی کنٹا آگے چھ دے لوڈ چھ دے پاگ باندھے پپایو باندھے چکم راضی یا پٹیر باندھے چکم راضی آگا مختلف آلاتوں کے مختلف سٹریسون آگا کبھی دے مختلف شکل سٹریسون منستر آوڑی مثلا ورٹیکل سٹریسون کلا چھ دائی پاگ روانو مخ مخ روانو پاگ باندھے پا سطح باندھے نو عمودی هغه راځي لوډونه راځي او یا که موټر په هغه باندې ولاړ وي په پیمنټ باندې په دغه وخت کې هم عمودی هغه راځي چې راځي سټریسونه راځي یونی ډایرکشنل یا څو طرفه هغه چې راځي سرفیس باندې چې سټریسونه راځي هغه کله چې موټر د سپیډ تیزیږي نو شاته خواته سټریسونه راځي او یا که کله هغه نیسي بریک نیسي بیا مخکې خواته نو دغه د اکسلریشن او د بریکنګ په وخت کې بیا سټریسونه شاته او مخکې هم هغه کېږي راتلی شي همدا دغو سټریسونو د وجې نه هغه د کوروګیشن هغه که درته یاد وي په مرضونو کې هغه د کوروګیشن مرضونه همدغه د یونی ډایرکشنل د سټریسونو د وجې هغه ته راځي منځته راځي چې یا د جمپ په مخکې کې او یا په څلور لارو کې چې کوم هغه راتلل مرضونه راتلل هغه د دغې سټریسونو د وجې نه و او سنټریپیټل هغه چې دی شیر سټریسونه چې دی دا کله چې د ټیر هوا کمه وي هغه ټیر ته مو کلیدلی وي چې کله یا وزن پرې زیات شي هوا کمه شي په دواړو طرفونو کې راووځي دغه مرکز ته راګرځېدونکي سټریسونه بیا دغه هلته هم هغه کوي عمل کوي یعنې په دغه هغه باندې د ټایر په دیوال باندې لګېږي او بېرته هغه ته راګرځي مرکز ته راګرځي نو ځکه مرکز ته راګرځېدونکي هغه دی فرار مرکز دی دغه هغه سټریسونه نو په دغه وخت کې چې دیوال هغه شي د ټایر دیوال یوه دغه دایروي شکل جوړ کړي نو بیا په دغه وخت کې دغه رقم سټریسونه هم هغه کېږي رامنځته تلای شي د ټریفک په لوډونو کې مونږ د کنټکټ ایریا کوم هغه چې دی شیپ چې دی چې دغه څه رقم شیپ باید هغه شي په ډیزاین کې ونیولی شي دا په څو شیانو باندې هغه لري یا کوم شیپونه راتلی شي په اصلا په د ټایر او د سطح ترمنځ دا په څو شیانو باندې اړه لري اول دا دی چې د ټایر فشار څومره دی د هوا فشار څومره دی په ټایر کې داخل کې او د ټایر عمر څومره دی او د پیمنټ هغه څه رقم د سرفیس څه رقم ځکه په کانکریټي او په فلیکسیبل یا په بل باندې دغه شیپ فرق کوي دغه د ټایر اچ چې دی مونږ دغه د کنټکټ ایریا کې پیدا کوو که چېرته نوی ټایر وي د دوی دغه راوتلې کومه برآمدګي برخې چې دي دا زیاتې وي او په منځ کې دغه خالیګاه وي هغه پاتې کیږي ثابتې پاتې کیږي مګر کله چې د سره هغه عمر زیاتېږي د ټایر عمر زیاتېږي د ټایر عمر چې زیاتېږي نو بیا دغه هغه برآمدګیان چې د فریکشن دپاره دي دغه د منځه دي ځي او ټایر ښویېږي نو بیا دغه کومې خالیګاوې چې دي دغه برخې منځ نه ځي دغه برخې ام ټولې دا چې منځ نه لاړ شي نو بیا هغه ټایر دی هغه سره ډېر لګېږي د سرک سره ډېر لګېږي نو بیا د کنټکټ ایریا زیاتېږي په هغه وخت کې چې ټایر هغه شي زوړ شي په انفلیشن پریشر کې کله چې چیرته هغه زیات وي فشار زیات وي نو بیا ټایر پورته جګېږي او هغه سره کم سطح سره کم لګېږي او که چیرته د ټایر فشار کم وي نو بیا د سطح سره زیات لګېږي کینی زیات په ډیزاین کې چې مختلف یا په تحلیل کې چې مختلف هغه نیول کېږي شیپونه نیول کېږي دایروي هم نیول کېږي مستطیلي هم نیول کېږي مستطیلي د نیمه دایرو د سر سره دغه رقم شکل هم نیول کېږي او مور اگزیکټلی شیپ دغه هغه دی شیپ دی چې هغه ډیر هغه دی اگزیکټ شیپ دی مګر په محاسباتو کې بیا دغه نه د هرې ونه هغه کېږي استفاده کېدلی شي په هغه شکل کې په
مستطیلی شکل کې کله چې لوډ هغه کېږي بدلیږي د ده طول مثلا بدلیږي، ځکه که لوډ زیات شي دغه طول زیات ورکوي، او که چېرته لوډ کم شي نو دغه د ټایر د امپرنټ ایریا یا چې په سرک باندې کومه سطح لګیږي د هغې ایل کم راځي. مګر دغه عرض چې دی هر وخت صفر اشاریه شپږ ایل د دغه ثابت دی چې هغه کېږي هغه د ټایر عرض پسې اړه لري، چې د ټایر عرض تقریبا هغه دی ثابت دی. نو او که چېرته هغه نیسو مستطیلي نیسو نو مونږ این د دغه نه چې څومره هغه راوځي د دغه نه چې څومره ایریا راوځي هماغه ایریا یې کېږي. په هغه کې په ریکټینګولر سیمی سرکولر کې چې دی ایل یې طول دی، او صفر اشاریه درې د ایل د دغه د سیمی سرکولر د دوو دایرو هغه دی شعاع دی، او صفر اشاریه شپږ ایل دی هغه دی د ده عرض دی. نو مونږ که د دې مساحت پیدا کړو د دغه مساحت پیدا کړو نو صفر اشاریه څلور درې ایل دغه خواته کم شي، صفر اشاریه درې ایل دغه خواته کم شي، دا به صفر اشاریه څلور ایل اوږدوالی به پاتې شي، او صفر اشاریه شپږ ایل یې هغه دی عرض دی. نو د دغې برخې ته هغه به شي مساحت به شي، او دوه دایرې چې شعاع یې یوه دایره به مکمله شي چې شعاع یې صفر اشاریه درې ایل دی، یا به دوه نیمې دایرې شي چې شعاع یې صفر اشاریه درې ایل دی، نو نیمه به دا دایره شي نیمه به دا دایره شي. د دوو نیمو دایرو مساحت که پیدا کړو مونږ ته عینې دغه هغه راکوي مساحت راکوي، او مونږ بیا د مستطیلي شکل دپاره هم همدغه مساحت صرف هغه کو همدغومره مساحت نیسو چې څومره د دغه هغه دی شکل دی. نو د دې هغه که وګورئ د دغې نه که هغه پیدا کوي ایریا پیدا کوي نو مونږ به د ایریا د پیدا کونې دپاره هم هغه شو ووایو چې ویل لوډ چې څومره پرې راځي په کنټرکټ پریشر باندې، که هغه کو تقسیم کو مونږ ته هغه د کنټرکټ ایریا مساحت راځي. د سرکولر هغه دپاره د سرکولر مساحت دپاره مونږ کولی شو چې هماغه هغه پیدا کړو شعاع پیدا کړو د هغه نه د لوډ نه او د انفلیشن هغه نه پریشر نه مونږ کولی شو چې په دغه شکل پیدا کړو. مثلا که څوک درته ووایي چې د شل کیلو نیوټن نه که په ټایر باندې هغه راشي شل کیلو نیوټن وزن راشي، او د ده انفلیشن پریشر یا د ټایر پریشر یې صفر اشاریه اووه ایم پی ای دی، نو د په دایروي شکل کې به هغه ټایر څومره شعاع هغه کې ونیسي. نو مونږ دغه شعاع پیدا کولی شو که د هغه په ځای د پی په ځای شل کیلو نیوټن یا دوه زره نیوټن هغه کو ونیسو، او د دغې هغه نه د دغې فارمول نه هغه پیدا کړو ای پیدا کړو نو مونږ ته به ای پنځه نوي اشاریه درې دېرش پنځه شپېته ملي متره راوځي. نو مونږ کولی شو چې په دغه شکل په دایروي هغه کې شکلونو کې مونږ هغه پیدا کړو دایروي شکل ټیر ته مونږ هغه پیدا کړو شعاع پیدا کړو هغه د هغه د دغه شکل اگزیکټ مونږ که هغه پیدا کوو مساحت پیدا کوو د صفر اشاریه څلور ایل دغه برخه دی، ځکه صفر اشاریه درې به دې خواته کم شي، صفر اشاریه درې به دې خواته کم شي، د ایل نه صفر اشاریه څلور ایل به شي، او صفر اشاریه شپږ ایل یې دغه عرض دی، او دغه دوه نیمه دایرې دي دغه دوه د نیمه دایرو هغه دی شعاع یې صفر اشاریه درې ایل دی. نو مونږ ته به صفر اشاریه دوه پنځوس اووه ویشت ایل مربع مساحت راوځي، او دغه که د هغه لوډ په کنټکټ په هغه په تقسیم کړو انفلیشن پریشر باندې تقسیم کړو نو مونږ کولی شو چې د دغې نه بیا هغه په دغو شکلونو کې ایل پیدا کړو. مثلا که هماغه مثال راواخلو درته ووایي چې لوډ شل هغه دی کیلو نیوټنه دی، او د هوا فشار د ټایر صفر اشاریه اووه ایم پی ای دی، نو څومره هغه به راشي ایل به څومره راوځي یا د هغه د شکل هغه به څومره راوځي ابعاد به څومره راوځي. نو مونږ د دې خوا نه که هغه پیدا کړو ایل پیدا کړو په دغه فارمول کې په دغه فارمول کې که ایل پیدا کړو په صفر اشاریه دوه پنځوس اووه ویشت تقسیم کړي او بیا یې زیر جذر کړي، نو دغه فارمول کې که مونږ هماغه دوه زره نیوټنه واچوو مونږ ته به د ایل قیمت دوه سوه درې دېرش اشاریه اته ملي متره راوځي. نو چې دغه هغه شو دوه سوه درې دېرش اشاریه اته ملي متره ایل قیمت شو دغه، نو صفر اشاریه شپږ ایل عرض به یو سلو څلوېښت اشاریه درې ایل شي، او د دغه د سیمی سرکولر هغه چې دی برخې چې دی دا به اویا اشاریه څوارلس ملي متره راوځي. نو دغه رقم یو شکل په دغو اندازو به په هغه باندې راشي، د ټایر سطح به هغه سره پیمنټ سره کنټیکټ کې وي. اوس دغه لوډ تاسو زیاتوئ د دغه شیپونه تغیر کوي، ځکه چې لوډ چې څومره هغه راځي زیات راځي دغه ټایر په هغه باندې زیات
کینی په سرفیس باندې زیات کینی دا هغه چې لوډ چې څومره ترې سپکیږي ټایر هم هغومره پورته ځي نو کنټکټ ایریا کمیږي او همدغه دی په هغه کې په ریکټینګولر کې این یې همدغومره مساحت هغه کوي کلکولیشن کیږي په دې کې بیا 0.6 ایل آر ثابت نیول کیږي هماغومره چې په دې کې دی او صرف یې هغه کیږي اوږدوالی کیږي نو 0.1 یا 2 دا چې په دغې تقسیم کوي په دې تقسیم کوي نو 0.1 یا 2 ایل هغه بې راشي اوږدوالی بې راشي د هغه کې چې دی په لوډ کې چې دی څه شی په پام کې نیول کیږي مونږ په ډیزاین کې یعنې کوم لوډونه په پام کې نیسو یا څرنګه مې په پام کې نیسو هغې باندې باید پوه شو یو خو دا دی چې دغه د ټرافیک والیوم چې دی دا یا د ترافیکو حجم چې دی دا هر کال کې زیاتیږي او د دې سره نو لوډ هم ورسره زیاتیږي ځکه چې یو وار چې والیوم زیات شو نو په سړک باندې لوډ هم زیات کیږي او دغه په ټول عمر کې په سړک باندې بیا نو اضافي لوډونه تیریږي د موټرونو په واسطه په سړکونو باندې مختلف لوډونه انتقالیږي څوک مثال 40 ټنه باره وي څوک 1.5 ټنه باره وي څوک 25 ټنه باره وي مختلف هغه دي لوډونه دي چې ور باندې کیږي او هغه چې دي د مختلف هغه نه سړکونو نه یا مختلفو فیسیلیټیانو نه موټرونو مختلف هغه کیږي لوډونه تیروي په کومو سړکونو باندې لکه مخکې مې هم وویل 40 ټنه وي په کومو نه په 1.5 ټنه وي په کومو نه 25 ټنه وي نو مختلف هغه کوي لوډونه تیروي او دغه هغه کې په سړک باندې په یوه ځای کې هم نه اپلای کیږي دغه ټول لوډونه دا په مختلفو هغه کې ځایونو کې په مختلفو برخو کې دغه لوډونه هغه کېږي انتقالیږي دغه ټول لوډ چې دی په یوې نقطې باندې نه اپلای کیږي د پیمنټ په مختلفو ځایونه مثلا دا د پیمنټ آر سي ځنه وخت موټرونه د دغې ځای نه تیریږي ځنه وخت د دغې ځای نه تیریږي ځنه وخت د منځ نه تیریږي نو دغه د پیمنټ هغه چې دی مختلف ځایونه چې دي دا په یو اندازې باندې هغه نه کیږي د لوډ تر اثر لاندې نه راځي مختلف برخو کې مختلف لوډونه راځي دغه د خپله د موټرونو سپیډ هم د لوډ په هغه کې په انتقال کې هغه لري رول لري سو سلو موټرونه ډیر لوډ هغه کوي واردوي تیز تلونکي موټرونه کم لوډ هغه کوي واردوي نو دغه هغه دی د دوی سپیډ هم ورباندې تاثیر لري مونږ دغه د ډیزاین ټرافیک یا د په ډیزاین کې چې کوم ترافیک مونږ په نظر کې نیسو د هغوی وړاندیانه څه رقم کوو یا څه رقم پیدا کوو پیمنټ چې دی مختلف لوډونو لپاره په هغه کې په د دوی څومره عمر لپاره چې ډیزاین کیږي مختلف لوډونه په نظر کې نیول کیږي یا مختلف لوډونه انتقالوي مونږ د هغوی صحیح براورد باید ولرو تر څو پورې د ډیزاین په هغه کې په عمر کې صحیح پیدا کړو دغه استیمیشن د هغوی نمبر یا د هغوی تعداد باید صحیح په پیدا کړو تر څو پورې که غواړو چې سم هغه ډیزاین کړو سړک ډیزاین کړو د ټرافیک والیوم چې دی یا د دوی حجم چې دی د ترافیکو دا د مختلفو هغه دپاره ستراتیژیانو دپاره د مینټیننس دپاره یا د نوي سړکونو دپاره دا هغه دی په کاریږي مونږ دپاره په هر وخت کې د مینټیننس دپاره په کارو کوي نوي هغه دپاره په کارو سړک دپاره دغه دواړو کې راته په کاریږي د دوی هغه چې دی د ټرافیک استیمیشن چې دی دا په څو شیانو باندې اړه لري اول دا دی چې کوم کال کې چې سړک شروع کیږي یا کوم کال کې چې مونږ سروې کوو په هغې پسې هم اړه لري چې هغه هلته د ټرافیکو تعداد څومره دی او د دوی د رشد فیکتور څومره دی چې څومره هغه کوي ګروت کوي دغه مثال کال نن چې په هغه باندې په سړک باندې 100 موټر تیریږي کال ته 100 موټر نه تیریږي کال ته کیدای شي 110 موټر تیر چې دغه د رشد فیکتور چې دی دغه مهم دی او بل دا دی چې مونږ په کومې طریقې پیدا کوو دغه د پروجیکشن ټیکنیک دغه هم ډېر مهم دی چې څوک په کومې طریقې پیدا کوي آی آر سی چې دی د دغه فارمول نه استفاده کوي 365 ضرب 1 په توان د این منفی 1/r اے ڈی ایف په دغه کې هغه چې دی اے چې دی اے دغه هغه دی د ډیزاین ټرافیک دی په هغه کال کې چې سړک هغه شي د سړک کنسټرکشن مکمل شي یعنی مونږ د کنسټرکشن نه 10 کاله مخکې کیدای شي هغه پیدا کړی وي ټرافیکو تعداد پیدا کړی وي خو مونږ د کنسټرکشن د تکمیل نه وروسته چې کوم هغه د تعداد هغه باید ورته پیدا کړو او دا تجارتي موټر دی
او دا موټرونه هم چې دي دا وهیکل پر ډے دي، یعنی د ورځې په جریان کې څومره موټر تیریږي، او آر چې دی دا د ګروث فیکتور دی چې په څو اندازه زیاتیږي. این چې دی ډیزاین لایف دی چې څو کالو دپاره سرک ډیزاین کوو، لسو پنځلسو دولسو دپاره. او ډی چې دی لین ډسټریبیوشن فیکتور دی، دغه د لینونو په تعداد باندې هم فرق کوي. مثال د څلور لینه سرک دپاره، یا د شپږ لینه، یا د درې لینه په یوه طرف باندې، د دغو دپاره هم یو فیکتور هغه کوي په نظر کې نیسو. او وهیکل ډیمیج فیکتور دی چې مثال غټ موټرونه یو هغه لري فیکتور لري، واړه موټرونه بل فیکتور لري. دوی خپله یو د تخریب هغه د فیکتور دی د موټرونو، هغه هم باید ورسره ضرب شي. نو دغه هغه پکې هغه دی مهم دی. مونږه د کنسټرکشن نه مخکې په کوم کال کې هغه پیدا کړی وي، د ټرافیکو تعداد پیدا کړی وي د کنسټرکشن نه وروسته، چې اول ورځ هغه کیږي موټرونه خوشي کیږي، هغه تعداد مونږ څنګه پیدا کوو؟ هغه د دغه فارمولا پی ضرب یو جمع آر په توان د ایکس. په دې کې پی چې دی دا د آخر کې تیر وارې مو چې شمار کړی و د موټرونو وهیکل پر ډے، یا د موټرونو تعداد پر ورځې باندې، هغه تعداد دی چې مونږ څومره کړی وو. او ایکس چې دی د کنسټرکشن او د تیر شمار ترمنځ، چې د ټرافیکو تیر شمار مو کړی وو او کنسټرکشن څو کاله ونیول، د دغو ترمنځ دغه د کنسټرکشن کالونه دي چې څو کاله پرې تیر شول، هغه لاسټ کاونټ. اوس د کنسټرکشن مثلا مونږ په 2015 کې هغه کړی دی، کاونټ کړی دی. په 2021 کې سرک مکمل شو، نو د دوی ترمنځ دغه هغه چې دي کالونه چې دي، دغه هغه دی هغه د تیر کاونټ او د اوسنی وخت ترمنځ، د کمپلیشن ترمنځ دغه هغه دی مده دی. نو مونږ کمیلیټیو ټرافیک چې دي، یا مجموعي ټرافیک چې موټرونه هغه کوو، کمرشل وهیکلونه پیدا کوو، د هغوی تعداد دا د څو شیانو دپاره باید اډجسټ شي. یو د ډایرکشنل ډسټریبیوشن دپاره چې په کوم سمت باندې څومره موټرونه دي، د دوی د سمت دپاره هم باید هغه شي یو کریکشن پکې وشي یا سم شي، هغه هم تاثیر پرې لري. او بل دا دی چې لیټرل پلیسمنټ دی چې په موټر که دغه هغه شي د سرک عرض شي، مثلا په دغه ځي باندې څومره موټرونه دي، په منځ باندې څومره دي، په دغه طرف باندې څومره دي، په دې دوی د عارضي هغه چې دی د موټرونو عارضي ځای پر ځای کېدنه چې دی په پیمنټ باندې، د دغو دپاره هم باید هغه شي اډجسټ شي. او بل دا دی چې لوډ سپیکټرم دی چې دوی کې درانده موټرونه هم دي، سپک هم دي، د دوی دپاره هم باید اډجسټ شي، د دغو درو شیانو دپاره باید اډجسټ شي. دلته یو هغه دی مثال دی ویلي دي چې تاسو د هغه تجارتي موټرونو تعداد په ورځې کې پیدا کړئ، چې د یوه نوي هغه نه د یوه نوي سرک نه چې لاندې ټیټه ورکړه شوې ده تیریږي. ایوریج ټو وے ټرافیک پر ډے، دوه طرفه موټرونه د موجوده دوه لینه دپاره په ورځې کې څلور په 2002 کال کې 4000 موټرونه تیریږي د ورځې په دوه طرفه باندې، یعنی دغه هغه پیشو. او ګروت فیکتور چې دی 5% شي، ډیزاین لایف یې 1500 شي کاله شي، کنسټرکشن دوه کاله وخت نیسي د دغه موټرونو. نو مونږ اول باید د کنسټرکشن د تکمیل نه وروسته هغه پیدا کړو، موټرونه پیدا کړو، هغه د ایم سو کی کی پی ضرب یو جمع آر په توان دی، کنسټرکشن کالونه دي، هغې نه پیدا کړو. نو د کنسټرکشن په اولې ورځې چې د کنسټرکشن ختم شي، موټرونه چې تیریږي دا به 4500 موټرونه وي، نه به 4000 وي، ځکه په دغو دوو کالونو کې دا په دغې اندازه زیاتیږي، د 1500 موټرونو په تعداد باندې د ګروت فیکتور دی هغه نه د نگاه نه زیاتیږي. اوس که مونږ ټول موټرونه د دغو 1500 کالو دپاره پیدا کړو، چې 1500 کالو کې څومره موټرونه دي دغه هغه نه فیسیلیټي نه تیریږي، نو اولې ورځې نه دغه موټرونه دي د 315 چې کال کې 315 واړوو، او 5% هغه شي 5% د ګروت فیکتور شي، نو مونږ ته به 240,000 موټرونه په هغه نه تیر شي، په 1500 کالونو کې به تیر شي. دا اوس 240,000 موټرونه مونږ هغه دپاره اډجسټ کړي نه دي، د هغه لینډ ډسټریبیوشن، لیټرل ډسټریبیو پلیسمنټ، د دغو دپاره مو هغه کړي نه. دا وچ د به بدون د هغو هغه نه اډجسټمنټ نه دا هغه دی د موټرونو تعداد دی که هیڅ اډجسټمنټ ونه لري. لیټرل ډسټریبیوشن چې دی، یا موټرونه په هغه باندې په د
د سرک پارز باندې په کوم کوم ځایونو کې هغه کوي حرکت کوي د دې دغه هغه د مهمه مسله ده ټول هغه چې دي مټرونه چې دي دا په اني وی لارې نه په سرک کې هغه نه کوي نه تیریږي مثلا څوک دی کوم مټرونه د سرک په منځ کې روان وي ځینې مټرونه د سرک په ښي څنډه کې روان وي ځینې مټرونه په چپ څنډه کې روان وي نو ټول مټرونه په یو ځای باندې نه تیریږي یا د یوې هغه نه تیریږي مسیر نه تیریږي د ټولو د پاره چې دی دغه لار یا مسیر هغه دی فرق کوي او دا په هغه باندې د فیسیلیټي په د لینونو په تعداد باندې اړه لري مثلا دوه طرفه دی څو لینه سرک دی یو طرفه سرک دی بیا په هغې باندې هغه لري اړیکه لري په مختلفو سرکونو باندې مختلفو د هم دوی د ډایرکشن دی هغه نه د نظره او د دوی د لینونو په نظر کې نیول سره بیا مټرونه په مختلفو مسیرونو باندې ځي او هغه مختلف مسیرونه دي چې د هماغه لوټ په هغه باندې په پیمنټ باندې راځي نو ځکه موږ وایو چې په سرک کې عین نقطه چې دی عین نقطه چې دی یا هغه چې دي عین ځایونه چې دي هغه ایکوالي نه هغه کېږي سټرس کېږي یا په ټولو نقطو باندې عین شی هغه نه راځي سټریسونه نه راځي مختلفې نقطې باندې مختلف سټریسونه راځي او دا بل دا دی چې په هغه باندې په د پیمنټ په مختلفو برخو کې مختلف ریپیټیشنونه کېږي مثال کېدای شي یوه برخې باندې په 15 کالونو کې 10 میلیونه ځلې سټنډر اکسل تیر شي په بلې برخې باندې کېدای شي 8 میلیونه تیر شي په بلې برخې باندې کېدای شي 9 میلیونه تیر شي په بلې برخې باندې کېدای شي 9 میلیونه تیر شي نو مختلف هغه چې دي مایلان دا غده چې د مټرونو مایلان کومې خواته زیات ده یا مټرونه په کوم هغه باندې په کوم ځای باندې په سرک کې هغه دی خوشحال وی ډرایوران په هغه ځای باندې دوی تیریږي زه به مثال لا غدر ته هم په ګولایي کې تاسو متوجه شئ په ګولایي کې د په ګولایي کې غر کا مسیر دغه خونه وی غټ راغه چې دی ټیلرونه چې دی اکثره دغه خونه تاویږي سید ځکه چې دوی ګولایي هغه وی ورته زیات وی او دغه خونه کوشش کوي چې آزاد ګولایي واغلي نو دغه غټ موټرونو دی واجب نه په ګولایانو کې دغه برخه خارجي برخه چې ډیر سټرس کیږي یا د دوی لوډ ریپټیشن هم هغه زیات دی دغه داخلي برخه ډیره کم هغه کیږي د لوډ لاندې راځي نو په هغه کې په پیمنټ کې بیا دغه برخه ډېره خرابېږي ځکه چې دلته لوډ ډېر زیات دی موږ دپاره آی آر سي ځینې هغه لري سپارښتنې لري چې وایي چې تاسو ډیزاین ټرافیک سره کم ونیسئ هغه کې په ډیزاین کې وایي چې که چېرته سنګل هغه وي لین وي سنګل لین یعنې یو لین وي دویم لین نه وي نو په یو لین باندې مټرونه هم په یو طرف باندې ځي نو موږ دغه ټول مټرونه چې تیریږي په تجارتي مټرونه تیریږي په دواړو هغه باندې ډایرکشنو باندې نو دغه دواړه په دواړو ډایرکشنو باندې چې څومره مټرونه تیر شول موږ د دې په ډیزاین کې د پیمنټ په ډیزاین کې د دوی ټوټل نمبر په ډیزاین کې نیسو که چېرته وایي دوه لینه سرک وي او سنګل کریج به وي دوه لینه سرک وي یعنې یو لین په یو طرف وي او یو لین په بل طرف خو په منځ کې میډین نه وي کریجوی یوه وي یعنې د هغه د اسفالت هغه چې دی سرفیس چې دی هغه د یو وي په دې کې میډین نه وي نو په دې کې بیا موږ چې هغه نیسو د ډیزاین دپاره کوم ټرافیک نیسو د دواړو طرفونو چې دغه طرف باندې څومره تیر شول په دغه طرف باندې څومره تیر شول د دوی 50% به هغه په ډیزاین کې نیسو د دواړو طرفونو او که چېرته څلور لینه سرک وي او کریجوی سنگل وي یعنی همدغه سره د څلور لینه وي یو دوه درې څلور خو دغه هغه کې دوه په یو طرف مثال دوه په بل طرف په دې کې هم دغه کریجوی هغه وي سنگل وي او هغه نه وي پکې میډین نه وي پکې په دې کې بیا د دواړو طرفونو 40% ټرافیک د کمرشل وهیکل یا د تجارتي موټرونو چې د درو ټن وزن زیات وي دغه موږ د 40% د نگانه ډیزاین کوو ټول ټرافیک شمارو د 40% په ډیزاین کې نیسو او که چېرته ډبل کریجوی وي ډبل کریجوی دا معنی چې یوې خواته هغه وي سرک تیر شوی وي بیا میډین وي بیا بلې خواته بلې کریجوی وي نو په یوه طرف مټرونه په دغې کریجوی باندې راځي او بل طرف مټرونه په بلې کریجوی باندې راځي په دغه کې بیا سره کم کیږي که ډبل هغه وي کریجوی وي او پر طرف باندې دوه لینه هغه وي دوه لینه کریجوی وي نو په دغه باندې 50% د هغه نیسو د کار ډایرکشن 50% هماغه خپل لین ورته ډیزاین کوي
ډیزاین کوو صحیح ده. په دې کې 15% نیسو د خپل لین ورته ډیزاین کوو، په دې کې 15% نیسو خپل لین ورته ډیزاین کوو. او کچیرته ډبل کریجوی 3 لین وي، درې لینه یو طرف وي درې بل طرف وي، او یا څلور لینه یو طرف وي او څلور لینه بل طرف وي، نو د درې لینو دپاره مونږ 60% نیسو او د څلورو لینو دپاره مونږ 45% د هماغه خپل طرف په هغه باندې ډایرکشن باندې نیسو. نو دغه لیکچر همدغه پورې بس. ډېره زیاته مننه.